تفسير وهو معكم أينما كنتم. بار دیگر ما به قصه آمدیم، ما از آن قصه بیرون خود کی شدیم. گر به جهل آیم آن زندانی اوست، ور به علم آیم آن ایوان اوست. گر به خواب آیم مستانی ویم، ور به بیداری به دستانی ویم. ور به گیریم ابر پر زرقی ویم، ور به خندیم آن زمان برقی ویم. مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک دا ذکر کړل چې دلایل عقلی چې معلومات قضایاو ته او مقدماتو ته ترتیب ورکي، حکم د مجهول په معلومي. دغه دلایل عقلیه چې دي دا په مقابل کې د هغه روحاني دلایلو جهالت دی. د مبارک دغه د وضاحت لپاره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک د ابو جهل واقعه ذکر کړله چې علم عقلی بحث عقلی هغه علیحده دی او بحث ته جان چې دی روحانی دلایل چې دي هغه قرآن دی احادیث دي. تاسې به په هغه کې ځان و مقام ته د مشاهدې رسوئ چې دا ټوله شان تاسو ته معلوم سي. نو بیا دغه ستاسې اسلام به په حقیقي اسلام وګرځي، ستاسې نفس به مطمئنه وګرځي او ستاسې زړونه به مطمئن سي. دا هغه وخت چې تاسې هغه دلایل روحاني چې الهامات د ذات الهي دي هغه تاسو پیدا کړئ، نو بیا به د عجایب تاسو ته معلوم سي چې الله تعالی څومره یو لوی قادر مطلق دی او عجب عجب مخلوقات یې پیدا کړي دي. یو په هغه کې دا دلایل عقلیه دي، دا په مقابل کې د هغه دلایلو هیڅ حیثیت نه لري. دا د هغه انسانانو لپاره یو د تحقیق سبب دی چې هغه و کمال ته نه رسیدلی. د مبارک دا ذکر کړله، بیا دا ذکر کړه چې هغه روښنایي چې د دلایل روحانی د انسان وجود ته ورسیږي، نو بیا نورې روښنایي ته د دلایلو ضرورت نسته چې اورته سړی رسېدلی چې مدلول دی. دالته چې دود دی هغه ته ضرورت نه لري، که هغه لازم دی چې روښنایي ده د ملزوم په وجود باندې پیدا ده چې لمر دی، د ملزوم څه لازم ته په نیستي باندې د لازم نیستي د ملزوم نافي و وجود و مقتضي و مقتضا چې د مقتضي باندې دلیل وي مقتضا لره یا مقتضا دلیل وي مقتضي لره. دا ټولې خبرې هلته بې فایدې دي. بیا موږ داسې تاسو ته ذکر کړله پر اعتبار پر شکل باندې چې هغه الان کې هغه آیات شریف په عایشه کې وو، نو دا خو د مولانا صاحب مبارک نه دی را نقل کړي بلکې په د حاشیه کې وو. موږ داسې فکر سو چې هلته لوړ خو نه دی ذکر، په حاشیه کې دی، خو بیا هم د هغه شرعي تفصیل موږ تاسو ته ذکر کوي
او دغه پر اعتبارات پر شکل باندې چې مولانا اشرف علي صاحب مبارک فرمایلی دي هغه هم دغه فرمایي چې هغه با حیثیت شان چې د انسان وجود ته داخل سي نو هغه د وجود د صورت د باطن اور فاسدي بیرته ورسمي هغه چې د په نیز هغه دلایل معززه و هغه مذلله ګرځي دا خو په آیات شریف کې دغه بیان ته د محشی چې راوړی دی د پاره دغه د اعتبار پر شکل راوړی دی اوس نو مولانا صاحب مبارک فرمای تفسیر وهو معکم اینما کنتم وای دا غزا چې الهی چې دی ستاسو سره دی هر ځای چې تاسو یاست دا آیات شریف دی کنه دی سوای امام ربانی رحمت الله تعالی علیه مبارک فرمایلی په خپل کتاب کې څو ځای چې ذکری یار بهتر باشد چې د ذات الهی جل وعلا یادونه چې ده هغه بهتره ده راسي چې هغه بیان وکړو د مبارک چې دلایل ذکر کی یا د چا جوابات ذکر کی ورسته بیرته پام سی وای وو که څوم په غیر الله کې د مبارک ګرځېدی لیکن د الله تعالی د پاره ګرځېدی د مبارک چې غیر الله ته جواب ورکړي مخلوق ته د ذات الهی په امر سره جواب ورکړي د ذات الهی د رضامندۍ لپاره جواب ورکړي لیکن داغه باوجود دوی مبارکان یې د ځان لپاره مناسب نه بولي نو یا راسي بیرته سم بحث وکړو د ذات الهی متعلق دلته هم د مبارک خو در مخه دا ذکر کړل چې ذات الهی دا کوي ورسته مرسته مخ را وګرځاوه چې داسې نه چې تاسو دا جبریه دی دا سره کم خبرې کوي په دغه جبریه په خبرو کې په وضاحت کې او پرت کې د جبریه او د قدریه د مبارک یو څه بحثونه ذکر کړل چې زه چې دغه وایم چې ذات الهی زموږ سره را سره دی د علم او د قدرت د صفاتو په اعتبار دا داسې نه دی چې دانو پر طریقه د جبریه و دی نو د جبریه و ترجیحات چې وکړنه بیرته د مبارک او هغه په دلایل عقلی باندې یو دلیل عقلی ذکر کړي بیرته په ضمن کې هغه دلیل عقلی هم رد کړي چې حاصل دلایل روحانی دي چې داغه په مقابل کې دا دلایل عقلی داسې دي لکه حس او جهالت دي اوس نو د مبارک فرمایي وای تفسیر وهو معکم اینما کنتم د آیات شریف په جره وړی نه چې داغه ذات الهی جل وعلا چې دی ستاسو سره دی هر ځای چې تاسو یاست نو څه معنا اوس د خپل وضاحت کی وای باری دیگر ما به قصه آمدیم وای بیا بل واری زبرته خپل قصه ترالم کیسه چیشته د ذات الهی وحدت بیانول په قصه کې د نور خوش تر آن باشد که سر دلبران گفت آید در حدیث دیگران د پاسر کې ذکر کړل نو زه بیرته خپل کیسه ته راغلم کیسه چیشته چې د وحدت الهی بیان دی په نور او په وضاحت کې مار دیگر ما به قصه آمدیم دا خدای وایي چې یا راسي د الله تعالی بیان وکړو چې هغه زموږ سره دی ما ازان قصه بیرون خود کوي شدیم حال دا چې موږ د کیسې څخه د باندې نه یو وتلی کیسه چیشته قرب الهی دی چې موږ چې د بیانات د جبریه او د ترجید د پاره یا د قدریه او د ترجید د پاره یا نور توایف د ترجید د پاره چې موږ ذکر کړل موږ خو د قرب څخه نه یې رسوي خو بیا هم من وجهه و مخلوق ته مخ وي نو د مبارک بیرته وایي چې یا ذات الهی ته به تاسې مخ راګرځئ حالانکې موږ خو د هغه څخه دغه کیسې څخه د معیت لاندې ورته ذکر دی د قرب الهی معیت چې شته وایي دا وروسته راځي سر الی الله دی سر فی الله دی سر مع الله دی سر الی الله سر فی الله سر مع الله دا وروسته بیا انشاءالله بل ځای وضاحت راځي امام ربانی صاحب مبارک هم وضاحت کړی نه
چې معیت چی شته وای ما از آن قصه بیرون خود کی شدیم موږ د دې قصې څخه د باندې کله تللی یو کله لرې سوي یو وای ولې وای گر به جهل آیم از آن زندانی اوست وای کله چې موږ جهالت ته وګورو جهالت څه شته غدلالت آخر کار جهنم دی آن زندانی اوست دا خدای الله تعالی یو زندان دی چې په انجام کې غدلالت باغ زندان ته سړی رسی چې جهنم دی ور با علم آیم آن ایوانی اوست وای که علم ته موږ راسو دا د ذات الهی جل وعلا صفت العلم دی چې هغه لوی دریاب دی گر به خواب آیم مستانی ویم موږ که بیده یو موږ هم د ذات الهی په تقرب سره مستان ګرځېدلي یو زموږ خوب نه دی ظاهره موږ بیده یو په معنا کې په ذات الهی با خبر یو د عالم څخه خبر یو په ذات الهی با خبر یو وای گر به خواب آیم مستانی ویم ور به بیداری به دستانی ویم که موږ په حال کې د بیداری یو زموږ ټول بیانات داستانونه کیسې د ذات الهی دي که موږ په بیداری کې یو هم بیان ټول د ذات الهی کوو که څوم د اغیارو بیان یې په اغیار کې موږ د یار بیان کوو دا د مبارک در مخه ذکر کړم ور به ګریم ابر فور زرقي ویم وای که موږ وژاړو دا اوریاز ډکه زرق څو معناوې دلته په معنا د آب صافي پاک اوبو ته وایي ور به ګریم ابر فور زرقي ویم وای که موږ وژاړو دا اوریاز یو موږ ډکه د اوبو صافي څخه د ذات الهي ور به خندیم که موږ وخاندو آن زمان برقی ویم دا زموږ خندا چې ده دا د الله تعالی جل وعلا دغه رحمانیت دی نورانیت دی زموږ خندا زموږ رضامندي د ذات الهي جل وعلا رضامندي ورسره مشرچه ده هو اضحك هو ابك انه هو اضحك وابقى دغه ذات الهي جل وعلا سړی خندي او دغه ذات الهي په مختلفو قسمه باندې سړی هم جړی هم یې خندي په آیات شریف کې هم داسې راغلي دي ور به خشم و جنگ عکس قهر اوس وایي که موږ په خشم کې یو که په جنگ کې یو دا عکس د صفات قهري د ذات الهي دی چې ذو انتقام دی دا قهاریت دی دغه د قهاریت صفات په موږ کې ظهور کړي ور به صلح عذر عکس مهر اوست که په حال کې د سر ایو که په حال کې د عذر یو دا د عکس د محبت د ذات الهي دی یحبهم و یحبونه یا رؤوف الرحیم دا د هغو کس دی ما کیم اندر جهانی پیچ پیچ بیا د مبارک ځان ته نسبت کی وای ما کیم موږ یو چی شي اندر جهانی پیچ پیچ په دا پیچیته جهان کې زموږ حیثیت چشتی چون الف از خود چې دارد هیچ لکه الف وای اس نه لري او کشنیانو ته جوړ شي اول وارد مبارک بیا وروسته وای چې کشنیانو ته چې اول ورشي چې شورشي الف ورشي څور توای دا استاد ورته وای دا الف دی الف هیڅ نه لري څه چې دا تا ته اشاره کشنی ته اشاره ده چې آینده چې هر څه ته شان پیدا کړي ته په حقیقت کې هیڅ نه لري او کې لري دا هغه څه به ځان فارغه کوي دغه معنا د الف ده چې وای الف هیڅ نه لري اوس د مبارک وای چون الف او خود چې دارد هیڅ او دا کارانو صاحبانو هم نه زده حالانکه چې دوی دا تصوف ویلی وای دغه شان به زده وای دا به برکت دی چون الف او خود چې دارد هیڅ لکه الف او دا الف چې دی خود په تحقیق سره چې دارد چې شي لري هیڅ شي نه لري خو الکشنیان ته وای الف دا هیڅ نه لري اوس نو د مبارک نور وضاحت کی وای چون الف گر تو مجرد میشوی دا وضاحت د الف کی وای چون الف لکه الف گر کچیری تو ته مجرد میشوی ته مجرد ګرځې اندرین را مرد مفرد میشوی
که لکه الف چې ته دغسې مجرد وګرځې یعنی په باطن کې د دا نورو شانو څخه ټوله فریسې نو اندرین را په لار کې د سلوک مرج مفرد میشوي ته به هغه مرج یکتا وګرځې مرج یکتا هغه څه شته وایي چې ټول عالم د په باطن کې پرې کړي دغه ته مرج یکتا وایي نو که ته مجرد سې لکه الف نو په دغه لار کې د سلوک به ته مرج یکتا وګرځې نو جهد کن تا ترک غیر الحق کنی ته به کوشش کې چې غیر د ذات الهي څخه نور ټوله د ځانه څخه په هره طریقه چې باید پرېږدې امام رباني صاحب مبارک ذکر کړي دي چې دا ټول مخلوقات چې دي دا مظاهر دي د اسماو د صفاتو په ذلاتو کې هغه تفصیل وروسته راځي انو دیم مبارک فرمایي وای ګرد کیفیت په ذات الهي پورې دی ته به د ځان څخه دا شان استه کوې مجرد به ګرځې لکه غالب چې مجرد دی جهد کن تا ترک غیر الحق کنی ته کوشش کوه چې د غیر حق ترک وکې دل از این دنیای فانی برکنی زړه د دغه دنیا څخه چې هغه فانی دنیا ده برکنی بالا کنی پورته یې که چې ستا زړه د دنیا څخه روګردانه سي دا د ذکر او د سلوک برکت دی چې د عالم څخه د انسان په قراره باندې رغبت پرې کینی دل از این دنیای فانی برکنی این سخن را نیز پایان ای فسر وای دا خبرې چې دي دا پای نه لري ای زویه از رسول روم برګو با عمر د رسول څخه د روم په وړاندې ویل وکړه چې د عمر رضی الله تعالی عنه سره کومې خبرې وکړلې نو سوال کردن رسول روم از عمر رضی الله تعالی عنه سبب ابتلاء ارواح به این آب و گلی جسم برمخه خوم دا سوال اینجا وکی رسول روم چې راغلی و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته نو حضرت مخه بیان یو څه ذکر سو نو د پښتنه دي وکړله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک یو څه توجهات ورته وکړله د پښتنه دي وکړله دا روح یې په د و پیژندل چې وی پیژندل د پیژندلو وروسته نو د سوال وکړي د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره چې دا روح چې تا خو را په یاد کړله چې دا سیر درلودی فوق عالم لوړ عالم کې چې عالم امر دی دا د جسد ته چشته پاره رااله دا جسد ته ولې رااله دا سوال د رسول روم د حضرت عمر رضی الله عنه څخه وکړي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک اجمالی جواب ورکړي چې دا په امر الهي باندې تفصیل خو نور لري ا تفصیل نه کی ورته ذکر اجمالی ذکر کی چې دا امر کون باندې راغلی دی دا الله تعالی دغه سي امر کړی دی دغه امر سره خو د مبارک په خلور ته وینه ا تفصیلات هغه مخصوص کړل په تفصیل باندې هغه یو څه پوسو چې څه دغه د پاره راغلی دی ورسته ویل ولشه اراته خو یې دغه دوام سوال چې دی چې په دغه راته کې کم حکمتونه د الله تعالی دي دلته بیا دا سوال نه کړی دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته ذکر کړی ني چې تا بیا داسې سوال وکړي دا سوال چې ته کوې سوال کې به ته پام کوې دا دوام سوال چې تا وکړي چې ته الله تعالی څه حکمتونه لري الله تعالی خو حکیم ذات دی دا خو داسې دی لکه سړی چې یو لو معنا بند کې په حرف کې څه مطلب ته یو شاته وای دی درته وای دا شی څنګه دی تور ته وای په جواب کې وای دا شی خور دی اوس لفظ خور دا خي او ری چې تاسو را جمع کړی چې دا شی خور دی دا خو چې دا خوروالی خو په سوو په زرو اقسام لري لیکن هغه ټول اقسام تا بند کړه په چی کې په یو حرف کې نو دا ټول اقسام دا ظاهري دنیوي شان چې دي اوس دا خوروالی یو صورتي دی یو معنوي دی بیا دا خوروالی ډېر قسمونه لري نو دا خور دا تا ګرد جمع کوي په چی کې په یو لفظ کې دا دونه معنی ته جمع کړي په چی کې په یو لفظ کې اخور خدای پیژني لیکن د خور په تفصیلاتو نه پوهیږي چې دا څنګه خور دی
یو څه په یو څه تفصیلاتو خو به نو هغه هم پوهېږي، په پوره تفصیلات یې نه پوهېږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبارک ورته ذکر کول، تا چې دا سوال کړی دی، دا سوال دا خو یو معنی شګرفت ده، دا یو ژور خبره ده چې دا پوښتنه وکړله. الله تعالی جل وعلا چې دا روح را نقل کړی ده و دغه انسان وجود ده چې دی به په دې وجود کې ترقي کوي، نو دا من وجهه دا روح ښکاره سوې ده په دا جسد کې، لکه هغه معنا د خوږوالي چې ښکاره سي په دا حرف کې. نور تفصیلات چې الله تعالی څونه حکمتونه لري، دا په زوراو چې دا حکمتونه، دا انتها نه لري، دا چې ته د خپله ونه څه کې ته نه په پوهېږې، نو ته داسې پوښتنه مه کوه، دا اوس دغه جواب ورته وایي. از عمر چون آن رسول این را شنید، دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې رسول روم دا خبرې واورېدلې چې روح په امر کن سره و وجود ته د انسان راغلی نه، نو روشنی در دلش آمد پدید. د ده په زړه کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خبرو سره روشنایي پیدا سوه، د کامل مکمل په خبرو کې روشنایي پرته. نو روشنایي څه ورسره پیدا سوله؟ د ده په زړه کې خوشحالي او روشنایي پیدا سوه. څنګه روشنایي؟ محو شد فی شی سوال و ام جواب، هغه د راتګ متعلق سوال و جواب گرده محو سوه، گشت فارغ از خطا و از ثواب. دا رسول روم په حقیقت ته د خبرې د حضرت عمر رضی الله عنه ورسېدی چې دا کن لفظ هغه ورته ویل دی، ګرد په پوه سو، د خطا او د ثواب د ټولو څخه خلاص سو. نو اصل را دریافت. اوس نو که په ظاهره عقلي دلایلو یې راواخلي خو پای نه لري، لیکن د مبارک په آن واحد دی ګرده پوه کوي. نو اصل را دریافت بگذشت از فروع، نو اصل یې پیدا کی چې مرحله د کن ده چې هغه ټول په امر کن سره راغلی نه، د کن تفصیلات د تور معلوم سو په خپل استعداد باندې د رسول ته دروم. نو اصل را دریافت بگذشت از فروع، د فروع څخه خلاص سو. بحر حکمت کرد در پرسش رجوع، په دوام پرسش کې یې چې شو وکړله، رجوع چې په پرسش کې وکړله د پاره د حکمت چې وکړه. گفت ورته ویل با عمر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې ویله چه حکمت بود و سر، ول څه حکمت دی او څه راز دی. حبس آن صافی در این جایی که در بندېدل د هغه اوبو صافو چې دا روح ده په دغه ځای کې درکې که دورت په ځای کې چې دا جسد دی. نو آب صافی در گلی پنهان شده، داسې فکران رالی چې آب صافی هغه روح در گلی په دغه گل کې پنهان شده، پټ سوی دی. جان باقی بسته ابدان شده، روح باقی ده لیکن بسته تړل سوی په بدنو کې ده. پایده فرما، پایده و فرمای که این حکمت چی بود، چې په دې کې څه حکمت و. مرغ را اندر کپس کردن چی سود، مرغه و کپس ته راوستل څه فایده لري. دا خو نو د سوال یې نیوکې. گفت تو بحثی شگرفی میکنی، معنی را بنج حرفی میکنی. د مبارک ذکر کړله چې الله تعالی جل وعلا و دا روح ته یو لباس ورکي. د چی لباس یې ورکي؟ د جسد لباس یې ورکړی دی، د جسد لباس یې ورکړی دی. من وجهه دا روح ښکاره سوله. چیرې ښکاره سوه؟ په جسد کې. اوس یو څوک چې حرکت نه کوي مړ سي، نو خو خلک وایي دا مړ دی، بالا یې وړي ښه کوي، خو روح نه لري. در څو چې دا روح په جسد کې هغه خپل شان ښکاره کوي په خارج کې، نو من وجهه دا روح ښکاره کېږي. او چې روح نه وي نو خو بالا جسد فالتو شی سو. دا جسد چې دی دا یو مظهر دی د روح دپاره، او د هغه جسد چې دی دا سبب د عالی مراتبو دی د دا روح دپاره چې دا روح ترقي په دغه جسد سره کوي. لکه هغه الفاظ باندې چې معنی من وجه ښکاره سي، نوره معنا خو نو پټ وي. نو د مبارک کوم ذکر کړم. نو که څوم دا پټوالی د معنا په لفظ کې چې دی یو څه ظهور لري، د هغه رقم روح چې ده هغه هم په بدن کې یو څه ظهور لري. گفت د مبارک ورته وویله تو ته چې بحثي یو بحث شګرفي شګرفت دا عمیق ته وایي، دا یې د تفخیم دپاره ده.
یو ډیر عظیم ژور باس کوي اسرار د ذات الهي چې دي دا خو انتها نه لري حکمتونه انتها نه لري ذات الهي جل وعلا صفات انتها نه لري دا تاسو څنګه پوښتنه وکړله کل لو کان البحر مدادا لکلمات سورۃ کهف کې ذکر دي چې دا دریابونه چې شو وګرځي سیایي وګرځي دا دښتې کلمان وګرځي لا دغه بیانات د ذات الهي د عالی ذات الهي جل وعلا د کمالاتو نسی کېدلی گفت تو بحثی شگر فی می کنی معنی را بنج حرفی می کنی تا معنی په حرف کې بنده کړی ده حفظ کردی معنی آزاد را بنج حرفی کرده ای تو باد را حفظ کردین تا بند کړی ده هغه معنی آزاد چیرې بنج حرفی کردی تا بند کړی ده په حرف کې تو تا باد را هغه باد لره ګوره دا باد چې دی دغه سړی چې یو خبره کوي دا حرف چې د خولې راباسي په دې کې وایسته د باد هم شته نو باد هغه دی چې بس تا د خولې راوایستې یا باد په زرو نور اقسام لري نورې فواید لري نو حرف بنجې کرده ای تو باد را تا باد بند کړی دی په حرف کې باد خو ډېر قسمونه لري از برای پاده ای این کرده ای تو که خود از پایده ای در فرده ای حضرت عمر رضی الله عنه مبارک ورته فرمایي از برای پایده د پاره د پایدې این سوال کرده ای تا خو د یو پایدې د پاره د سوال کړی نه تو ته چې کې خود په تحقیق سره از پایده د دغه پایدو څخه در پرده ای ته په دغه پایدو نو اوس نه پوهېږې ته خو دونه کمال نه لرې چې ته دغه حکمت په ټولو فوایدو وپوهېږې دونه خو ستا استعداد نه دی تو خو اوس نه وایې تو ته چې کې خود په تحقیق سره از پایده د ټولو پایدو د حکمت در پرده تو اوس په پرده کې پرده څه شي ده دا تقاضا وي جسماني تو خو اوس په جسماني په تقاضاو لا اخته چې یو ته د دې ځای فارغ سې اوس دی بل مثال ورته وایي وای آن که از وی پایده زایده شد چون نبیند آنچه ما را دیده شد وای آن که حق ذات الهی که از وی چې د هغه ذات الهی جل وعلا څخه فایده زایده شد پایده د ده څخه پیدا سوې ده دی خالق دی خالق د فوایدو دی چون نبیند آنچه ما را دیده شد هغه چې موږ پایدې وینو دی نه ویني ذات الهي جل وعلا خو خالق د فوایدو دی نو هغه به څونه فایدې په دې کې ویني چې دا کار یې کړی دی موږ چې د یو فایدې کار ووینو باریا کار کوو که نه کوو خو موږ یو فایده پکې لیدلې ده ذات الهي خالق د فوایدو دی نو هغه چې دغه تخلیق کړی دی په دې کې به ذات الهي جل وعلا څونه فایدې ویني نو 100,000 فایده است 100,000 فواید پشکی کی دی و هر یکی 100,000 و هر یکی هر یو چې ده 100,000 پیش آن یک اندکی است و په دغه فوایدو کې په حضور کې د مخلوق 100,000 فواید چې دي هغه لږ دي و 100,000 فایده است ذات الهی جل وعلا په تخلیق کې 100,000 فواید لري و هر یکی 100,000 پیش آن یک اندکیز او 100,000 فواید د مخلوقاتو چې دي د ذات الهی د فایدې په مقابل کې د 100,000 فواید ډېر لږ دي ډېر بې حیثیت دي وای ذات الهی جل وعلا 100,000 فواید لا زیاتې په دغه مخلوق په پیدایش کې لري که نه لري لیکن د دنیا د 100,000 فواید چې دي د ذات الهی د یوې فایدې په مقابل کې اندکې دا ډېر کوچنی دي وای اندمی نطقت که جزوی جزو هاست پایده ای شد کل خالی چی راست وای اندمی نطقت اغا سا د خبری اتستا که جزوی جزو هاست چې دا زموږ خبره چې ده دا د جزئیاتو یو جزئیه ده نو فایده ای شد کل خالی چی راست هغه فایده د کل فایده ای کل دا هغه ذات الهی جل وعلا چې هغه خالق د پیدا کوونکی دی د فایدو لره هغه به د کلي فوایدو څخه څنګه خالی وي
نو ستا خبره چې د فایدو څخه خالی نه ده چې هغه یو جزئیاتو څخه جزئی ده ذات الهی جل وعلا د کلیاتو څخه به نو دغه خبره د فوایدو څنګه خالی وي نو آندمی نطقی کی جانی جان هاست چون بود خالی زمانه گوی راست آندمی نطقی وای هغه دم هغه سا د خبرو کی جانی جان هاست کی جانی جان هاست چون بود خالی هغه سا د خبرو چې اصل ده هغه به کله خالی وي د معنا څخه گوی راست درشتیا وای نو ته خو هغه جزئیات څخه یو جزئیه ستا خبرې ستا افعال ستا کارونه د فایدې څخه خالی نه نو د ذات الهی دا به څنګه د فایدې څخه خالی تو که جزوی کاری تو با فایده است تو خو یو جزئیه ستا کار سره د فایدې دی پس ترا در تان کل آری تو دست ته تان پاغه کل کې ولی وایې ته لاس په پاغه کلی کې نه وایې چې ذات الهی جل وعلا خالق د فواید دی هغه دغه مخلوق په پیدایش کې ډېرې فواید لري نو د هغه متعلق تا ته چې دغه سوال پیدا دی دا ته استعداد اوس نه لري د سوال طریقه هغه اوس وروسته د مبارک وضاحت ورته کوي